او خوړو نړیوال کیږي چې نړیوال مرستندوی د ریف افغانستان کې د پد بشریو زیات پټرو باندې مخنی ماتره کوي او له افغانانو سره د بيډا نه مرسته کوي د خوړو نړیوال پروګرام چې د مرستلو بشټر مسولیت په غاړه لري او زلبای ویلې چې د بودیجې لکه مخسر مختی او وړ شوی 16 میلیونه افغانانو سره مرسته باندې کړی یاد پروګرام ویلی چې د مرستلو د بندولو عمل ډیر زیانه خو کورونه تر رسیدلې چې سره پرستې ښه ځکه کوي د خورونه ریوال پروگرام په افغانستان کې روان کال د بودیجی د زیات کمښت لامل مجبور شوه ل لس میلیون خلکو سره د خوراکي توکو برخه کې د ځوان ژغورنی اړینې مرستې بند کړی په ټول هیواد کې چې زیات زوري دی یا مرستوبه برخي شي هغه یې خزی دی جګړه به اقتصادي و زیات او اقلیمی بدلونونه غیر ستر عوامل بلل کیږي چې د افغانانو رونی لګوخ سره مخ کوي د خوړو نوري وال پروگرام ویلي چې د زيات فقر لامل او د افغانستان د نفوس ريمه برخه وګړی د شپې په وګي ناشوېد کیږي او د دې وزارت د مهرهول لپاره په بیړه 1 مليارد ډالر ته اړتیا ده دا سېواد چې لا وګدي جګړه وی جړشه و اقتصادي او د اقلیم بحران کړيږي او دا وضعیت ورستربلی پکې خرابيږي د نفوس دریم مبرخه یا 15 ملیون وګړی هر شپه وګیوی د کیګي دا چې افغانان دغه حالت وژغورل شي د خړونړیوال پروګرام په بیړنی توګه یو میلیارډ ډالر اوتارتیا لري او ک به غوري وשי پایلې به د تصور ورنوي کله نه کېږي چې نړیوال افغانان سره بشري او نور مرسته کوي خو د افغانانو د ژوند دغه کې دوه برخه کې کوم ځانګړی بدلون <تصفح> نه دی راوستای پاوردار چې بهرنی پمرستوي تا کنه کیږي کی. او د دې پر ځای د کارنې صنعت او قانونو برخې پیاوړي او څنګهونه د پرغوشي سو ثانوي اقتصادي سنزو ته دایمي हल्ला را پیدا شي نو مهمه برخه ده چې عامه غنان په نورو بد ساک، الله رو باندې فکر وکړي اګه زراعت سرپور پیاوړ کاول دي اګه صنعت سرپور پیاوړ کاول دي او عام دم عادن او نورو خدمات سرپور پیاوړ کاول دي کچېر ټاپه د پټول سکتورونو باندې هم محارتمه کوزوي او د پټول فرسټ سکتورونو ته د فنګوري زمينو پر برابر شي زما په ان باندې دا ډیره اسانه وي چې د وسانې لوګي همسره د وسانې فقره مخه په اسانه سره ولول شي دا چې په بازار کې د بهرنیو اثر کم او یا نشته دمو او ګړو د ژوند ترڅنګ په ټولي او مالی نظام مستقیمه غيظ لري نو وخت نه د درجه د غاڅر را تکت دي لار هواره او نور د بهر نه ته بهانه په لاس نه ورکول کېږي